ستړي مشي بخیر راغلی دا دی ونی لوبي خبرونه تمزه سمې هلال هر کله کوم په دې هله چې تیر ونی بدر باندې خاطر شي وي دا دی ونی لوبي خبرونه کې در طبيعه هم د تیر ونی مهم ورزشي خبرونه ته یو لوبغاړي پیژندنه او د ترڅنګ د مرکې برخه کې هم د ورزش ډګر یو ځلان د ستوري هم لزان سره لرو زمونږ همکار د ته د تیر ونی مهم ورزشي خبرونه اوروي د افغانستان دوم پړاو والیبال غوره لیگ د ام البلاد لوبډلې پاتلولۍ پای ته ورسید د والیبال دوم پړاو غوره لیگ چې څه موده مخکې کابل کې د 2015 جمنازون کې پیل شوی و پایلوبې ته یې ام البلاد او بالاحصار لوبډلو لار موندلې وه پایلوبه کې د سختې لوبې وروسته ام البلاد لوبډلې وکړای شو چې بالاحصار لوبډلې ته ماتې ورکړي او د سږ کال والیبال غوره لیگ اتلولۍ خپله کړي مرکزی آسیا یا کافا سیالیو کې د ګډون په موخه افغان تنکیو ځوانانو تمرینات پیل کړل د فوټبال 14 کلنې ملي لوبډلې کافا یا مرکزی آسیا فوټبال جام کې چې راتلونکي میاشت په تاجکستان کې پیلېږي کابل کې یې دې لوبو ته تمرینات پیل کړل مرکزی آسیا دا سیالۍ د نومبر میاشت 11 نیټې څخه تر 19 نیټې پورې ترسره کیږي د افغانستان سربیره په دې سیالیو کې ایران ترکمنستان تاجکستان او ازبکستان لوبډلې ځای لري هند کرکټ ملي لوبډله پاکستان ته سفر نه کوي د هندوستان کرکټ بورډ تازه پریکړه کړې چې راتلونکي آسیا جام ته کرکټ ملي لوبډله پاکستان ته ناستوي د هند کرکټ بورډ چارواکي او آسیایي شورا مشر جی شاه ویلي چې باید راتلونکي آسیا جام ځای بدل شي او د پاکستان پر ځای په بل هیواد کې ترسره شي هندۍ لوبډلې په وروستي ځل 2008 زیږدیز کال کې پاکستان ته سفر کړی بلخوا پاکستان له 2018 زیږدیز کال وروسته هند ته لوبډله نه ده استولې او کریم بنزیما رسما د 2022 کال طلایي توپ جایزه ترلاسه کړه د فوټبال نړۍ په جالبو کې تیره ورځ ریال مادرید فوټبال کلب حمله کوونکی لوبغاړی کریم بنزیما د 2022 زیږدیز کال طلایي یا د سرو زرو کپ ترلاسه کړ بنزیما تیر کال فرانسې ملي لوبډلې لوبو کې د ښې ځلیدنې سربیره 20 ګولونه په لالیګا او 15 ګولونه یې بیا په چمپین لیګ کې ترسره کړي چې مینهوال یې تیر کال له ځلیدو خوښ و د افغانستان کرکټ ملي لوبډله استرالیا کې ده او اوس وخت کې په تمریناتي لوبو بوخته ده چې په لومړۍ تمریناتي لوبه کې بنګلاديش لوبډلې ته ستره ماتې ورکړه هیلې هم دا دي چې افغان لوبغاړي په مهمو سیالیو کې همداسې ولوبېږي بلخوا نیوه کې هم شته چې افغان کرکټ بورډ نړیوال جام ته منظم پلان سره لوبغاړي استرالیا ته نه دي انتقال کړي د افغانستان ګډون په نړیوال شل اوریز جام کې دا ځل یو توپیري وو علت یې دا و چې افغان لوبډله یو کس دو کسان استرالیا ته ورسېدل که چېرته منظم او منسجم یو ځای تللی وی نو د یو ټیم په شکل باندې ډېره بهتره به وه مګر په دغه سلو کې چې افغانستان د مقابلو سختو سیالانو سره مخامخ کېږي په دې کې به د افغانستان لپاره مخکې تګ اسانه نه وي شل اوریزه کرکټ چې ډېر کله شیبه په شیبه پایله تغیروي کرکټ څارونکي وایي چې افغانستان سره په ګروپ کې نورو لوبډلو ته په کتو به له ملي لوبډلې سختې وي چې د افغانانو هیلې پوره کړي خو پایله د ځان په ګټه بدلول د لوبغاړو زحمت او ښې لوبې پورې تړلې ګڼي شل اوریزو لوبو کې همغه ورځ ښه لوبه کول په کار دي تمریناتو ته په کتو پاکستان سره لوبه دغه ورځ نور کلبونو سره لوبې دا ټول به افغان لوبغاړي ښه چمتو کړي وي ولې یوه خبره باید تیره نه کړو چې زموږ ګروپ ډېر زیات سختې او پیاوړې لوبډلې پکې دي د همغې کنډیشن سره مطابق لوبډلې پکې دي او ښې بله دي چې هلته دي نو دغه وجه ده چې لږ به موږ ته سخته وي په افغان کرکټ بورډ وړاندې اوس هم نیوکې شته چې دومره لوی ایونټ ته افغان لوبغاړي بوخت ونه ساتل او ملي لوبډلې ته یې له جام وړاندې سیالۍ برابرې نه کړې نړیوال جام ته د تیاریو په موخه باندې افغان کرکټ بورډ کافي هڅه ونه کړې او څنګه چې په کار وه هغسې آمادګي ونه نیول شوه د سترو لوبډلو په وړاندې سیالۍ دي نو په کار وه چې وړاندې له دغه سیالیو موږ له یوې یا دوو سترو لوبډلو سره سیالۍ ترسره کړې وې تر څو موږ د نړیوال جام لپاره ښه آمادګي نیولې وې او هلته له غټو لوبډلو سره مو ښه سیالۍ ترسره کړې وې افغان کرکټ ملي لوبډله ترکیب ته په کتو لورو تیز توپ اچوونکو هیلې شته چې په نړیوال جام کې خپله وړتیا وښایي خو له توپهنې بیا اندېښنه شته چې د استرالیا انګلستان او نیوزیلینډ تیز توپ اچوونکو پر وړاندې به له ستونزو سره مخ وي افغان لوبډله له نړیوال جام رسمي لوبو مخکې له پاکستان سره هم تمریناتي سیالي لري چې د رواني میاشتې په 19 نیټه به ترسره شي بیا هم په خیر راغلی
د دې اونۍ لوبې خبرونه کې درته زموږ همکار د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې پیاوړې ځوان لوبغاړی فضل حق فاروقی در پیژني. راځي هغه ورو فضل حق فاروقی یا د کرکټ شینوګي نن در پیژنو. فضل حق فاروقی په خپل جادوئی توپچاوني تر دې دمه مخامخ توپهون کې له ستونزو سره مخامخ کړي. د افغانستان کرکټ ملي لوبډله کې د یو مهم لوبغاړي په توګه اوسلوبېږي. فضل حق فاروقی چې پکین یا چپ لاس تیز توپچاونه تر سره کوي، په لنډ وخت کې د کرکټ په نړۍ کې ځای او نوم وموند. فاروقی چې اصلاً د افغانستان د بغلان ولایت اوسیدونکی دی، د 2021 کال سپتمبر میاشتې په 22مه نیټه زیږیدلې. د ده په اړه ویل کېږي چې زده کړو سره د علاقې سربیره کرکټ سره هم لیونۍ مینه وه. همدا لامل شو چې نوموړي په کم وخت کې د نړۍ په کرکټ کې خپل نوم په خلکو وپیژانده. فضل حق فاروقی له دې وړاندې چې د کرکټ ملي لوبډلې ته لاره پیدا کړي، په کورني کرکټ کې له ځانه ښه وړتیا ښودلې وه. اموزون، فاریاب ولایتي لوبډلې، بوز ساتونکو، کابل ولایتي لوبډلې او ننګرهار ولایتي لوبډلې کې هم لوبېدلې، چې د خیز رېدا پایله یې همدا شوه چې اوس په نړیوالو میدانونو کې لوبېږي. فاروقی نړیوال کرکټ 2021 کال کې د مارچ میاشتې په 16مه نیټه د زیمبابوې لوبډلې پر وړاندې پیل کړ. نوموړی د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې سربیره په سوداګریزو لیګونو کې هم لوبېږي، چې هند غوره لیګ کې د سن رایز حیدرآباد لوبډلې سره، بنګله دېش پریمیر لیګ او لنکا لیګ کې هم لوبېدلې. فضل حق فاروقی تر دې دمه 9 ورځنۍ لوبې کړې. دیارلس لوبغاړي سوځولې. په یوه لوبه کې تر ټولو غوره توپچاونه په یوه لوبه کې د 450 منډو ورکړې په بدل کې د 4 لوبغاړو سوځول دي. فاروقی د یو ورځنۍ لوبو پایل د هالینډ کرکټ ملي لوبډلې په وړاندې د 2022 کال د جنوري میاشتې په 25مه نیټه وکړ. فضل حق فاروقی شل اوریزه کرکټ کې اوس یو له خطرناکو توپچاونکو بلل کېږي. د لنډمهاله کرکټ پایلې 2021 کال مارچ میاشتې په 16مه نیټې د زیمبابوې لوبډلې پر وړاندې وکړ. نوموړي تر دې دمه 14 ورځې لوبې ترسره کړې، 14 لوبغاړي سوځولې. یوه لوبه کې غوره توپچاونه د 11 منډو په ورکړې سره د 3 لوبغاړو سوځول دي. د فاروقی په اړه نړیوال کرکټ کې بېلابېلې تبصرې کېږي. د کرکټ زیاتره مبصرین د نوموړي تیزه توپچاونه او زیات سوینګ د فاروقی توپچاونې هغه څه ګڼي چې توپهونکي ترې هر وخت په ډار کې وي. ډېری وخت د فاروقی مخالف توپهونکي په لومړیو اورونو کې د فاروقی له توپونو ځان ساتي تر څو په کمو منډو ونه سوځي. له فاروقی هیلې همدادي چې نوموړی به پر روان نړیوال جام کې افغانستان لپاره ښه وځلیږي او مخالف توپهونکي به له ستونزو سره مخ کړي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. بیا هم په خیر راغلی. د مرکې برخه کې را سره نن د افغانستان د فوټبال د 12 کلنو فوټبال ملي لوبډلې لوبډل مشل علي رضا رحیمی دی. علي رضا رحیمی او د ملګرو تیرې 4 ورځې وړاندې په تاجکستان کې د اسیا د ملتونو جام سیالیو ته لړمندنې په سیالیو کې منګولیا ته ماتې ورکړه او له تاجکستان لوبه وبایلله او له همدې سره د 2023 کال اسیا ملتونو جام یعنی 12 کلنو فوټبال جام ته لاره پیدا کړه. د دې سره به خبرې وکړو چې دغه سیالۍ څنګه وې، څنګه تیرې شوې او لوبغاړو په دغه سیالیو کې څنګه لوبې ترسره کړې. خوش آمدید درېم سیر. زنده باش. سلام. که دا راته ووایې تیرې سیالۍ په تاجکستان کې ترسره شوې، څنګه وې دغه سیالۍ؟ در خود سلام تقدیم میکنم به شما و به تمام بیننده های افغانستان، چی در داخل چی در خارج هستن. بازی هایی که ما داشتیم بازی های خوبی بودن. در نخست ما با منگولیا بازی داشتیم که توانستیم با 5 گل غلبه کنیم و گلار هم شاهد هستیم که حکیم خان نیازه هتریک کرد و یک گل علی رمضانی به ثمر رساند و گل آخر هم خودم به ثمر رساند. ډېر ښه. د نورو لوبغاړو سره، ځکه یولس کسیز لوبغاړی وایي تاسو فوټبال دغه کې، د نورو لوبغاړو سره مو هغه همکاري څنګه وه؟ خامخا چې تاسو د ځینې تللې وي په همدې امید او په همدې هیله تللې وي چې تاسو د 2023 کال جام ته لاره پیدا کړې، هغې ته لاړ شئ، د نورو لوبغاړو سره همکاري څنګه وه؟ فوټبال یک بازی تیمی است و ما باید در فوټبال باید همکاری داشته باشیم بین بازیکنان و ما خودم کپیتان هستم و این وظیفه ما است که در داخل میدان تمام بچه ها را هماهنگ بسازم و همراهشان گپ بزنم و ما تانستیم با همی کار خود، با تمرینات خود و هماهنگی که داشتیم توانستیم به جام ملت های آسیا صعود کنیم. ډېر ښه. ته یو لوبډل مشر یې، کپتان د دې لوبډلې، خامخا ډېر فشار به په تا و او دا ډېر سټرس ډېرې ډکې سیالۍ هم وي، خامخا پرېشر و په دغسې یو سټیج په دغسې یو لوبغالي کې لوبېدل فشار لاندې خو نه وي؟ والا فشار می باشه، خو ما باید هم فشار را تحمل کنیم و ما تمرین کردیم تا همین فشارها را تحمل کرده بتونیم.
څنګه لوبغاړي در سره هغه لوبغاړي چې تاته کومه تقاضا درلوده حکیمی او نیازی او دین هټنیزی هټریک تر سره کړ څنګه هغه نور لوبغاړي څنګه په دغه آسیا جام سیالیو کې بازیکنای ما عالی بودن به نظرم و خاطر که ما تانستیم منگولیا را ببریم 5-0 و در بازی مقابل تاجیکستان که 2-0 باختیم به نظر ما شاید دلیلی باشه که ما استراحت ما کمتر بود نسبت به تاجیکستان و دیگه تاجیکستان هم تیم خوبی بود ولی بازی ما عالی بود در مقابلشان در دقایق آخر اگر ببینیم ما بسیار فشار آوردیم بالای تاجیکستان و چانس ما بسیار کم بود خب بازی از دیگه د منگولیا د سیالی پړه راته وای رحیم صاحب منگولیا ته ډیره سخت ماته ورکړه 5-0 ماته مو ورکړه منگولیا کمزوری ګڼلی وای کنه تاسو منگولیا باندې غلبه زیاته وای منگولیا هم تیم خوبی است و در پرس کنفرانسی که پیش از مسابقه می باشه اونا گفته بودن که تیم اصلی ما یا حریف اصلی ما تاجیکستان است و سر افغانستان هیچ حساب نمی کنن مگر ما در بازی برشان دیگه خوب بازی کردیم در مقابلشان و اونا هم تیم خوبی بودن ولی بازیکنان ما از واقع در نسبت هم بهتر تر هلته نو په لوبغالي کې خامخت افغانستان ډېری افغانان هم په تاجکستان کې اوسیږي تشویق لپاره څنګه راغلي وو تاسو یې تشویقولی که نه در بازی اول مقابل منگولیا قد تماشاچیان آمده بودن مگر در مسابقه در مقابل تاجکستان بسیار زیاد افغان آمده بودن بسیار زیاد بودن تشویق ها میکردن و مو بود که یک کمی ما روحیه میگرفتیم لهم زوانی است تاسو که زوان انرژی ینگ هستی ممکن تاسو په راتلونکي کې ډیر نور روزنه ته اړتیا ولري ډیر تمرینات ته اړتیا ولري روزونکي هم در سره په دغه سیالیو کې در سره روزونکي او د هغوی همکاري څنګه وتا سره مربی ما از هرات بود آقای یوسف مهندس‌زاده و کمک مربی ما استاد حمیدالله مسعودی بود و واقعا بهترین مربی ها و کمک مربی ها را داشتیم و به می خاطر تانستیم که ما سود کنیم تمرینات مو دغه سیالیو ته څنګه یو ځل تاسو په کابل غازی سټیډیم کې هم ډیره لپاره تمرینات تر سره کړل دی ورخه په تاجکستان کې مهم تمرینات تر سره کړل دغه د لارمندنی سیالیو ته مقدماتي سیالیو ته مو تمرینات څنګه تمرینات مو عالی بود ما دمی فدراسیون فوتبال افغانستان قرنطین بودیم پیش از مسابقه و تمرینات ما با تایم های صبح دیگر بود یعنی در یک روز ما دو تایم تمرین میکردیم و تمرینات مالی بود و بعد از اینکه به تاجیکستان هم رفتیم پیش از مسابقه چندین تمرین ما انجام دادیم در شهر دوشنبه که بچه ها خوب بودند در تمرینات و عالی بودند بعد از پس ما دیر کار کرده و پا دفاع پا حمله بانه ما دیر کار کرده و در غصی علیه و کی کسیم ما زیادتر در حمله کار میکردیم به خاطر دفاع ما خوب بود و تمرینات ما زیادتر فنشنگ بود و تمام کنندگی بود که بچه‌ها محکمی مشکل داشتن و خوب شدن در مسابقه په دې روسي سیالي کې تاجکستان پر وړاندې کې موږ وګورو زموږ حمله یو څه کمزور او بیا دفاع کې یو څه کمزورتیا موږ حس کړه همداسې وکړه خب دفاع به نظر ما وقتی گل نزنی خب فشار میاد دیگه سر دفاع به نظر ما کمی ضعیفی از مخاطر بود که ما گل نمیزدیم و اونا میامدن گل میزدن که په ټوله کې بیا به هم د دغه سفر په اړه باندې راځو هغې باندې به هم بحث کوو راتلونکي 2023 کال فوټبال آسیا جام ته هم تاسو سعود کړی دی هغې باندې به هم خبرې وکړو کوم امکانات چې دلته په کور په افغانستان کې تاسو ته برابر دي بسنه کوي بس دی ده پوره کوي ستاسو هغه اړتیاوې حال خوب است فدراسیون فوتبال تمام شرایط مهیا میسازه به خاطر فوتبال و پیش از این مسابقه ما قرنطین بودیم تمام مصارف در سر فدراسیون بود و حال خوب است بعد گفتن نیست 2023 کال آسیا ملتونو جام ته ملاره پیدا کړه سعود مو هغه سیالي ته وک دغه لپاره مخه مخته یو لوب دلمشر ممکن ته په دغه سیالي لوب نوملړ کې یا په ټیم کې ته شامل وځه که ته په دغه سیالي کې لوب دلمشر ته به مخه تخلي لګیا وی الکان په ځان باندې ځوانان په ځان باندې کار کوي تمرینات کوي او کنه کې هغه سیالي لپاره ځکه هغه مرنه زیدي وقتی که ما از این سفر آمدیم یک هفته برای ما رخصت دادن گفتن بعد از یک هفته تمرینات دوباره شروع میشه و ما باید بسیار زیاد تمرین بکنیم تا به مسابقات آسیایی آماده باشیم به خاطر که
حریفای ما در مسابقات آسیایی بسیار قدرتمند هستند و ما باید بسیار تمرین کنیم تا در مقابل از او کم نبریم. از بند معلومات لما که فکر کنم پا دریم گروپ که عربستان و مالیزیا سر افغانستان دقیل و بدل سرم که کلم خامخ شوی هستی؟ نه تا اول امروی مالیزیا و عربستان اینجا نخورده. په دغه سیالیو کې د 12 کلنو د کوم لوبډلې چې کمیټې د فوټبال لدې مخکې تاسو به سره خامخه تمریناتي سیالي تر سره کړي دا غوې د لوبغاړو زمنګ د لوبغاړو ترمنځ غو فرق په څه کې ګوري د دوی ترمنځ فرق په عمرونو کې یا کنه د تمریناتو لړ خوای کې د نور استعدادونو لړ خوای په نظر افغانستان در عموم رشدشان کم است نسبت به بازیکنان خارجي په نظر ما از نگاه فزیکی ما کم میریم اگر دمی 4-7 ماهی که مانده به مسابقه ما تمرینات ما را خوب پیش ببریم یا کمی فشرده بسازیمش ما میتونیم با بهترین تیم‌ها مقابله کنیم. دیر خوب از بلک شخصی جوان تا مراشو شخصی پختنه تا مراشو علی رضا رحیمی فکر کردو چه یه وقت بعد افغانستان در فوتبال در ولس کلن و ملی لوبدلی لوبدل مشر کیگی؟ والا آرزو این بود یک وقت خورد که بودم فکر میکردم که ما باید یک روز به تیم ملی برسم و فوتبال کنم و خوشبختانه با کوشش تلاش کردیم تانستیم به تیم ملی برسیم. چمره تمرینات چمره خواریانی ده کرده؟ واقعیت زیادتر زیاد تمرین کردیم زحمت کشیدیم از سن 7 سالگی 8 سالگی شروع کردیم فوتبال و شکر میکنیم که به تیم ملی هستیم. دیر خواه فوتبال دی سنگ آقاره کرد زکر نور لوبیمی والیبال و سیکنس خلاونه و کرکیت و نور فوتبال دی سنگ خب ما در جایی بودیم که امی فوتبال زیادتر ام بچه های کوچه و ایجا زیادتر فوتبال میکنن باز من تو در اول شوقی بودم پس آن باز عاشق فوتبال شدم عاشق فوتبال اوز دقیقه در افغانستان است از ولی که دقیقه نوم جیگوی ممکن پر نړیوال کچه بانی تا یو ایدیال لوبغاڑی بولاری منگر توایو یو پیوریت لوبغاڑی بولاری خواهی لوبغاڑی چاو چی لاغنه دیر زیاد اغیزمانی؟ بازیکن دلخواه ما در بارسلونا سرژی بوسکت است و زیادتر در منچستر سیتی دی بروینه را خوش دارم در اغیلو به ممخواه مخواه چاری نو؟ آه نه هر دو تیم با تیر روز لو بایم هر دو تیم با فکر کنم استاز دو خواهی لوبدالی او بایلالا هر دو شی باخت آوال نو دیر کله فوتبال کې مونږ چې ګور علی رضا ازکتا سو یو مسلکی لوبغاړی پاتې شي وي سي مام کړه د خدوم ډیر مینه ده کړه چې په ډیر وغه کې ما ازکتا سو خو ماشالله ډیر ښه استي فوتبال کې ستړیا ډیره زیاته ده څنګه زموږ لوبغاړو زموږ افغانستان کې د نوی د فوتبال د لوبډل نه واخلي نورو لوبو ته مو کې هغه کرکټ والیبال ډیر مونږ ستړیا احساس کوو څنګه چل ده تاسو څنګه په دغه سیالیو کې خو فوتبال یک بازی است که فشار میاره بالا آدم ذهنن فیزیک و با تمرین به نظر میشه که هم فیزیک آدم جور شوه هم منتلی هم و فکر ذهن آدم جور شوه و دلیلش نمیفهم شاید ضعف در تمرینات باشه تمرینات صحیح نمیکنن شاید هم یه پا باشه دیر خواه تا سرا دیر زوان لوبغاڑی وقت چی منگو ینگ لکانو دیر نوجوان لوبغاڑی و تا سرا لچا دیر تم او هیلا پام دیت لره دی عبدالو دل مشر پا توگ بانی چی 2023 کال اسیا جام که با تا سپارا تا افغانستان لپارا دیر خلو با تر سرا کی ما دیگه از تاجرا می خواهیم که امی تیم عبدالسال حمایت کنن بخاطر امی تیم وعده میتیم که انشالله نتیجه میتا اگه حمایت شود و دیگه از مردم افغانستان می خواهیم که حمایت کنن با دعاهایشان و ما را با دعاهایشان حمایت کنن و او بیانو استا تیمیت چی کم دی بازی کنن چی کن تا سر لو بیگی لو بغاڑی پا اگه کلو چا دیر اتم لری بیا بم نیازی سب دیر اتم کی گی زکران هیٹر که دیمان گولیا پر روان تر سک لچا بازی کنن زیادی هستن در تیم که خوب بازی میکنن و انشالله توقع داریم که باشن در تیم تا بتانیم نتیجه بیاریم به کشور ما دیر خواه علی رضا رحیمی پروسته ای که ستا پیغام او رو که اگه افغانستان خلق و تاوی که داغ خبال مسئولین تیمی رو بانی مکس از خدمت کرد پیام آخر ما ای است که اول به همسن و سالای خودم است که باید ورزش کنن و از نشباب و سگرت و چیزها دوری کنن و ورزش زامن صحت است و از مسئولین تاجرها خواهش میکنیم که
ورزش حمایت کنند تا بتونیم با کشور خود افتخار آفرین کنیم. ډیر زیات مننه علی رضا رحیمی، ډیر زیات مننه چې راغلی. تشکر شما، ډیر زیات مننه. علی رضا رحیمی و د افغانستان د ولس کلنو فوټبال ملي لوبډلې لوبډل مشر دوی نو د د ملګری څو ورځې وړاندې په تاجکستان کې د آسیا ملتونو مقدماتي سیالیو لارمندنې سیالیو کې دوی نو وکړی شو چې 2023 کال د ولس کلنو آسیا جام ته لاره پیدا کړي. دا زموږ لپاره ډېر د خوښۍ ځای دی. دوی به نو د 2023 کال آسیا ملتونو جام کې هم وګورو. دغه ځوانان به نو هلته هم ځلیږي، ځکه نو په تاجکستان کې وځلیدل. منګولیا ته ماتې ورکړه 5-0 په ګولونو په توپیر باندې، خو بدبختانه له تاجکستان یې ماتې ومنله د 2-0 ګولونو په توپیر باندې. د دې ورهاخوا نو ختیځ تیمور کوم چې و هغه نو بیا په دغه سیالیو کې ګډون ونه کړ. په همدې خاطر نو افغانستان ته چانس همدا پیدا شو چې دوی لاړ سي او د 2023 کال د ولس کلنو فوټبال سیالیو ته لاره ومومي. د لوبې خبرونه همدلته پای ته رسیږي. تر بلې خبرونه چې زه بیا زریږم، تر هغه په خدای سپارم. ښه وخت ولرئ. لا لدلمو مننه.